د سوات تحصیل بریکوټ بازار نه سر له پاسه لس کیلومتره لرې د بونیر پر لاره املوک درک کې لرغوني آثارو په اړه پوهان وایي چې دغه د دویمې صدۍ نه تر اوومې صدۍ پورې د بود مت منونکو لوی عبادتخانه او د استوګنې ځای و. پوهان دا هم وایي چې د بونیر تاریخي علم غر په لمن کې دغه ځای کې هغه وخت په زرګونو بودیان آباد ول او بیا وروسته په دغه سیمه باندې سکندري یونانی پوځیانو حمله وکړه. د املوک درې لرغوني آثارو په اړه د سوات سره تعلق لرونکی د لرغونو آثارو پوهان فضل خالق وایي دا کوم چاپیر چل چې دی چاپیریال چې دی بدی کې باقاعده بودیان آباد وو او د هندو مت چې کوم دور راغلی دی نو هغه ټایمه پورې دلته آبادی وه او خلک را تیر شوي دي. د دې بل خاصیت بیا ډېر دا دی چې یاره دا د علم په لمنه کې پرته ده. علم هغه غر دی چې هغه د سوات یا د زړې اودیانې په غرونو کې دی ته د ټولو نه غټ حیثیت حاصل دی، د بادشاه حیثیت حاصل دی. د املوک درې لوی ګنبد او بیا دې سره خوا کې ښکاره شوې آبادی چې د هغه وخت د اوسیدونکو ژوند جوړ ښکاره نښې دي. په دغه اړه د سوات پوهنتون یو استاد اظهر الدین وایي کچری د پوهنتون زده کوونکو ته په دغه اړه د تحقیق موقع ورکړی شي نو ډیر به ګټورې وي. دا زمونږ یو ثقافتي ورثه ده، زمونږ ثقافتي قیمتي سیز ده زمونږ لپاره. نو پرس کا زمونږ سټوډنټان، زمونږ یونیورسټی د هیسټری سټوډنټان، د آرکیالوجي سټوډنټان هغه دلته راشي په دې باندې تحقیق وکړي، د سوات خلک چې دی هغه په دې تحقیق وکړي، نو دې نه ډېره زیاته فایده چې هغه اوچتولی شي. بلخوا د لرغونو آثارو پوهان فضل خالق زیاتوي چې داسې لرغوني آثار د ټولې نړۍ د لرغوني آثارو زده کوونکو او بیا د بود مت منونکو لپاره ډېر د اهمیت وړي او دې نه دولت لویه پیدا پورته کولی شي. کچری دا ټولې دنیا بودیست یا د دغه خلک چې کم دا قتل غواړي د تهذیب او د کلتور کم چې سیلانیان دی هغه دلته راشي، نو دلته به حکومت پاکستان ته زر مبادلې په شکل کې ډېرې غټې فائدې ملاو شي. دلته به ټوریزم جوړ شي، دلته به ګاډي راځي، دلته به هوټلې جوړ شي، دلته به لوکل خلکو ته روزګارونه ملاو شي. خو کچری د حکومت پاکستان په دې کې لږ دلچسپي واغسته، په دې باندې کارونه وکړل، ټولې دنیا ته ښکاره کړه او د ډوري دنیا نه چې کوم سیلانیان راځي او دا غونې د این او سی دا شرط ختم کړو. د املوک درې دغه لوی لرغوني آثار د تیرو شپږو لسیزو راسې د هیټلي دولت ساتلي دي او ښکاره کړي هم دي. ولې د سوات لرغوني آثارو محکمې چارواکي وایي چې یو کال وړاندې دغه سیمه اوس خیبر پښتونخوا حکومت اغستې ده او وړاندې ساتنه به هم کوي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.